بریم ما خوش آمدین. در آغاز از جناب حکیمی صاحب خواهش میکنیم تا صحبت‌های خود ارائه کنن، و تعقیبشان به سوالات میپردازیم. حکیمی صاحب بفرمایید. نحمده و نصلي على رسول الكريم. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان اسلامي امارت د صفونو د تصفیې کمیسیون د اسلامي امارت د مشرتابه له هدایت سره سم له دریو ارګانونو د ملي دفاع وزارت، د کورنیو چارو وزارت او د استخباراتو لوی ریاست له استازو څخه متشکل د اسلامي امارت د لیکو د تصفیې لپاره جوړ شوی کمیسیون او مشري ما ته راسپارل شوې وه. ما د خپلو دوو مرستیالانو د کورنیو چارو وزارت، د سرحدي پولیسو د عمومي رئیس او د استخباراتو د لوی ریاست د دفتر د رئیس په ملتیا د 1400 لمریز کال د وږي د میاشتې د 10 نیټې چې د 2021 زیږدیز کال د سپتمبر له 11 نیټې او د 1443 هجري سپوږمیز کال د سفر المظفر میاشتې له 14 نیټې سره یې سمون خوړ، کار پیل او تر نن ورځې د کب 2 نیټې چې د سپوږمیز 1443 کال د رجب المرجب له شلمې او د 2022 کال د فبرورۍ له 21 نیټې سره سمون خوري په نه ستړي کېدونکې توګه مسلسل کار وکړ او د هېواد په ټولو ولایتونو کې مو د صفونو د تصفیې او د خلکو د شکایتونو اورېدلو لپاره دفترونه پرانیستل چې یوازې په مرکز کابل کې 3500 شکایتونه واورېدل شول او په عملي ډول حل کړل شول. همداراز تر نن ورځې چې د دې پړاو وروستنۍ ورځ ده، 4350 تنه نامطلوب کسان او 115 تنه له غلزنې هم د اسلامي امارت له لیکو څخه اخراج شول. او هغه 4 ټکي چې موږ د کار د بشپړتیا لپاره معیار ټاکلي وو، لکه د کار لپاره منظم پلان، طرحه او طریقه جوړول، د نامطلوبو کسانو معلومات او د معلوماتو لپاره د موثقو منابعو تشخیص، د لاسته راغلیو معلوماتو تحقیق او تدقیق، او 4م ټکی په ګوته شوي کسانو اخراج. دا ټول بشپړ او موږ دې پایلې ته ورسېدو چې مجموعي راپور چمتو او د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه مقام ته یې وړاندې کړو چې په دې سره دغه ستونزمن کار ښې پایلې ته ورسېد. او نن یې وروستنی جریان هم له مطبوعاتو سره شریکوو، لکه څرنګه چې مو پیل ورسره شریک کړی و. د دې کار په موافقانه ډول سرته رسولو سره تر ټولو لومړی د لوی رب جل جلاله شکر ادا کوم. د خپل هغه دردېدلي ولس مننه کوم چې د درد درمانولو اسلامي امارت د لیکو د استحکام په اړه یې په پار یې له ما سره معلوماتو په برخه کې بېسارې مرسته کړې. همداراز په ځانګړي ډول د اسلامي امارت ملي دفاع وزیر محترم مولوي محمد یعقوب مجاهد او د کورنیو چارو د وزیر محترم خلیفه سراج الدین حقانی او د نور امارتي منصوبینو په عامه توګه مننه کوم چې راسره یې هر راز ننګه کړې او زموږ ملا یې مثبته کړې ده. اوس چې د اسلامي امارت له پورته یادو شویو 3 ګونو نظامي ارګانونو څخه متشکل د نظامي ارګانونو د همغږۍ او نظامي چارو د تنظیم لپاره د امنیتي چارو کمیسیون جوړ شوی دی. د صفونو تصفیې کمیسیون د چارو نظارت او تداوم، بیا کتنه، د ایستل شویو کسانو تعقیب او د بیا داخلېدو مخنیوی د همدې کمیسیون دنده ده. په همدې اساس د صفونو تصفیې کمیسیون خپل کار بشپړ او د اسلامي امارت لیک یې پاک اعلانوي او نورې چارې د امنیتي چارو کمیسیون ته رسما سپاري. د یادونې وړ ده چې د ملي دفاع وزارت د سرمفتش په اړوند معاونیتونو کې د شکایتونو د اورېدلو او تحقیقاتو معاونیت به بیا هم فعال او د هغو شکایتونو اورېدلو او حل کولو ته به ژمن وي چې د اسلامي ملي اردو له افرادو او منصوبینو څخه یې څوک ولري. په پای کې د هېواد له آزادو او دولتي مطبوعاتو څخه د زړه له کومې مننه کوم چې له موږ سره یې زموږ غږ په ښه ډول بدرګه او زموږ پیغام یې خلکو ته ورساوه. ټولو هېوادوالو او پر هېواد مینو شخصیتونو څخه نړۍ مننه کوم چې زموږ کار یې مثبت وارزاوه او راسره خپله همکاري دریغ نه کړه. یادونه: پر خواله رسنیو فیسبوک، یوټیوب او همداراز نورو هیڅ ډول اکاونټ نه لرم. فقط پر ټویټر زما په نوم یو اکاونټ چې زما د اداري ملګري یې چلوي. یو لینک موږ تاسو سره په بار شریک کړی یم دی او هغه هم په وضاحت سره وایم چې زه یې خپله استفاده نه کوم. نور که پر ټویټر او فیسبوک زما په نوم اکاونټونه وي او غالبا ملګري به یې هم زیات وي، په موږ پورې هیڅ ډول اړه نه لري او نه یې چلوونکی زه پیژنم. والسلام. د افغانستان اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت سرمفتش مفتي لطیف الله حکیمي. مننه حکیمي صاحب. اوس پوښتنې واخلو. سونیا شمشاد تلویزیون.
ډېره زیاته مننه حکیمي صاحب چې معلومات مو راکړ. زما یو دوه پوښتنې دي. لومړی دا د مخدوم عالم قضیې په تړاو که موږ ته معلومات راکړئ، د دوی قضیه تر کومه ورسېده او کوم تورونه پرې ثابت شوي دي، او د دې ترڅنګ نور څومره لوړپوړي چارواکي نیول شوي دي او که نه د دوی کوم جرمي قضیې د دوی څه ډول دي. د دې ترڅنګ نږدې څو ورځې په ځینو ولایتونو کې هم په کابل کې 3 کسان په چک پاینټونو کې ووژل شول. دغه قضیه به څه ډول څېړل کېږي او دا لړۍ به تر کومه پورې روانه وي؟ یو لنډ سوال چې مربوط د هغه هم نه کېږي، په جنیوا او اوسلو کې د بندو دروازو تر شا چې کومې ناستې ترسره شوې څومره ګټورې او له لاسته راوړنو ډکې وې، او ورسره اروپایي اتحادیه او نور غړي هېوادونه یې تاسې په څه قانع کړل او که نه؟ دغه موضوعات مننه. یوه خو ما خبر واضح کړه چې ځینې مسایل دي اوس امنیتي کمیسیون ته سپارل شوي او امنیتي کمیسیون تشکیل شوی دی. د مخدوم عالم نوم چې تاسې واخیستې هغه دغه کمیسیون مربوط په هغوی نیولی، قضیه یې په هغوی پورې اړه لري. دوهمه، هغه کسان چې د اسلامي امارت تر واکمن کېدو له مخه جرایم کړي وو هغه جرایم خو معاف دي، فقط که څوک بعد سابقه ولري موږ یې لیکو څخه اخراجوو، نور د سزا وړ نه دي. او که د اسلامي امارت له حاکمیت څخه وروسته څوک د ارتکاب د جرایمو کوي د هغه جرم مطابق به محکمې ته سپارل کېږي او د سزا ورکولو صلاحیت د محکمې ده. موږ ځینې کسان بلې موږ نیولي دي او محاکمو ته هم سپارلي دي په وخت باندې. په هغو کې ځینې کسان په ځینو لوړو جرایمو کې لتاړ وو، لکه د ملي امنیت خلاف کار کول. همداراز نور هغه د محاکمو نور صلاحیت چې څومره سزا دوی ته ورکوي. بله دا بې بندوبارۍ ستاسې اشاره ورته وکوله په ځینو مواردو کې د امنیت د اخلال دپاره کوشش چې څوک کوي خود به یې امنیتي موظفین ترلاسه رانیسي یا به یې پلټنه کوي. خو که داسې وي چې امنیتي موظفین دومره تساهل کوي چې د دې پر ځای چې مخکې چا ته وایي چې دا موټر د تېز سره راویې ګرځوه، هغه پر ځای باندې ټکان پسې کوي، دا بې بندوباري ده. او دا کسان هغه دي چې هغوی ته ګواکې روزنه ده ورکوله سوې ده. دوی پر کم ظرفیت باندې بې حمل کړو. دا د امارت پالیسي نه ده چې خپل خلک وځوروي، او د هغو کلکه پلټنه سوې ده. انشاءالله تعالی مخنیوي ته امارت ژمن ده. د اوسلو په غونډه کې خو زه نه وم. د اوسلو د غونډې په تعقیب د جنیوا غونډه جوړه شوه، بلې په هغه کې زه وم. د مرستیال مشر په حیث باندې ما ګډون پکښې کوه او ځینو مشري به ما کوله د ځینو غونډو. 5 ورځې موږ په جنیوا کې تېرې کړې او ډېرې لاسته راوړنې مې درلودې. یو خو د اروپایي اتحادیې سره مثبت مجالس وسوه، د هغوی رسمي هیئت موږ ته راغی، مجلس راسره وکړ. او د موږ یوه خبره زه باید واضح کړم، دا مسایل ټول بشري وو، په هغه کې هېڅ سیاسي موضوعات نه دي یاد شوي. د بندو دروازو تر شا د دوی لزوم دید و چې ولوي دي. وروسته دومه ورځ کې د سویس دولت په خپله اعلان وکاوه، زما په نامه اعلان وکړي چې د په مشري باندې یو ورځکسي هیات راغلی د موږ منلی. بیا موږ دوی ته وویل چې پر ما باندې خپل مطبوعات بدګمانه سو، د افغان مطبوعات، او را باندې بمبار یې وکړئ. ما ته بیخي ډېر زنګونه ورکړي، ته ولې حال نه وایې، تاسې ولې داسې یوارې نه رسوا کړه بیا مې دا خبره رسوا کړه. دوی ویل ضرورت د دې نه و چې پټه یې کړو. اول موږ ویل چې پټه خبره به وي، بیا ضرورت نه و ځکه چې اسلامي امارت په ټول دنیا کې د هیاتونه ازاد دي، څه مسله نشته پکښې. او بل بشري مسایل وو، نور څه مسایل ونه مغلق. نو هغو سره ډېر ښه مجلسونه وسوه په رسمي ډول. اروپایي اتحادیه، د جرمني دولت، د سویس دولت او د UK یا برطانیې دولتونه موږ سره رسمي تعامل وکړي، رسمي مجلس یې راسره وکاو. او د برطانیې دولت یادولی شو چې 280 میلیونه پاونډه مرسته اعلان کړه افغانستان سره، پخوا 50 میلیونه پاونډه وه. د سویس دولت څه کم 10 میلیونه فرانک مرسته اعلان کړه. او همداراز د سره صلیبي ادارې مسؤلان 180 میلیونه ډالر به دوی مرسته په کال کې ور هغه ازدیاد کړه، 2 چنده یې کړه. همداراز نور اوچا او نور داسې سازمانونه چې جهاني سازمانونه دي، البته ټول بشري سازمانونه. هغه که اوچا ده، که سور صلیبي ICRC ده، که FRC ده، او همداراز که بې سرحده ډاکټران دي، که دته ورته نور سازمانونه دي په بشري برخو کې. البته په صحي مسایل باندې ډېر تمرکز و. او دلته موږ تاسې له ځینو مشکلات سره مخامخ یو، لکه د یو غټه پدیده ده موږ تاسې ته ورسره لاسو ګرېبان 4.5 میلیون موږ تاسې معتادین لرو، او هېڅوک یې په قصه کې پخوا نه وو. دلته دا معتادین زیاتېدلي، بس بې برخلیک ګرځي. هغه هم انسانان دي، هغه هم حق لري چې باید د هغوی ته پاملرنه وشي. په هغه کې ډېر ښه پرمختګ ده. مذکران موږ تاسې پټ دښمنان لرو، لکه ماینونه چې هغه موږ تاسې زندګي ګواښي. هغه مکمل معلومات ما ټولې اروپا ته ورکړي او هغوی را ترجمه وکړي چې هغه مؤسسات چې پخوا دا کار کوي بېرته بې سوق کړي. ښه خبره دغه شوه چې موږ له هغوی سره ډېر ښه دیالوګ وکړي او د اروپا سر ورخلاص کړي. د اروپا له سکیورټي څخه موږ خپله داعیه ټولې نړۍ ته په سالم ډول ورسولی شوه. تشکر. احمدشاه عرفانیار پژواک. حکیمي صاحب مننه کوم. احمدشاه عرفانیار مې د پژواک خبري اژانس خبریال. تاسو ویلي چې د
هیات کمیسیون وروستۍ ورځ ده او لیک یې تاسو پاک اعلانوی. دا د کمیسیون سرنوشت به څنګه کېږي؟ دا ختمیږي، تړل کېږي او که څنګه؟ د دې تر څنګ غواړم یو بله موضوع در سره شریکه کړم، دا چې په کلیو کې د پخواني نظامیانو دغه جامې چې دي، نظامي جامې دي، دا د نظامیانو تر څنګ عامو خلکو هم استعمالوي، که هغه بزګر وي، که هغه شپون وي او که یو بل کس وي. آیا د دې په راټولولو او د دې په تنظیم کې هم تاسو کوم پروګرام شته او که نه؟ مننه. مننه کوو. یوه خبره خو واضح ده چې کمیسیون ګواکې مدغم سو په امنیتي چارو کمیسیون کې. هغوی به د سرپرستي پر غاړه باندې اخلي، دا لیک یې صفاس وي. افغانستان زه صفا اعلانوم، د دې معنا دا نه ده چې بیا به نو بیا نه خرابېږي، به څوک یو مغرض سړی به نه داخلېږي. دغه داخل سوي شو، دغه ټول بې بندوباره خلک وو. دغه هغه وو، اکثریت یې هغه وو چې هغه د کابل له فتح ورځ څخه مجاهدین سوي وو. بیا به نو خلک زور وو، ځینې به شخصي عقدې پاللي، ځینو به خلک د خلکو څخه تاسې ته د اخیستې معلوم دي، باج به یې اخیستی، او ځینې بالاخره موږ مجبور اوسو ځینو خلکو ته موږ په خپله عملا لاس ور واچوئ، په خپله به مو چاپې وهلې پر داسې کسانو باندې، ځکه چې نور موږ ورته وضعیت کنټرول، وضعیت الحمدلله په پوره معنا باندې کنټرول سو. نو دا لیک یې پاکې سوې، خو دا لیک یې بیا تعقیب غواړي، بیا نظارت غواړي، بیا محافظت غواړي. نو هغه چارې چې دي بیا همغږي غواړي، چې همغږي سره همغږي مثال هغه ده چې په موټر بیا ټکان ونیسي. دا لیک سره همغږي وي، دا کورنۍ چارو وزارت ملي دفاع استخبارات سره همغږي، بیا مسایل داسې سوء تفاهم به نه راځي. د دغو ټول مسایل لپاره امنیتي چارو کمیسیون چې هغوی لاس په کار شوی دی، چې کار هم پیل کړی، د عملا به هغه کار پسې کوي. دغه چارې به نظارت چې کوم پاتې وي یا څوک را بیرته را داخل نسي، هغه کسان چې ایستل سوي دي هغه بیا تجمع نسي، بیا امارت لپاره یا د ولس لپاره سرخوږی نسي، د هغه به دا تعقیب د دغه امنیتي چارو کمیسیون وي. او دومره خبره هغه د یونیفورم مسله ده چې دا ټول یونیفورم ته راجع کېږي. د پولیسو دا خو تقریبا فکر کوم پر خلاصېدو د اسلامي امارت د دا یو عامه پوهاوي ته فکر کوم په دې باندې اړتیا شته چې عامه پوهاوی وشي. مطبوعات خصوصا په دې کې ډېر ښه رول لوبولی شي. یوه غوښتنه بیا زه له مطبوعاتو څخه لرم. ګورئ په دنیا کې چې یو ډېره وړه پېښه وشي په هغه چې د ملي ارزښتونو یا د ملت مسایل وي، غټ مسایل وي، په هغه باندې مطبوعات بیا په اونیو باندې بحثونه کوي. موږ ته ډېره غټه کیسه راپرېږدي. ګوره موږ تاسې تر 9 میلیارده زیات پیسې ډالر هغه امریکا کنګل کړي دي، اوس راخي خپلو خلکو ته دیت ورکړي، زموږ له پیسو څخه دیت ورکړي. موږ مطبوعات په دې کې زه وایم چې موږ یې اورو، موږ یې وینو. زه مطبوعات ډېر زیات تعقیبوم، پر دې باندې بحثونه کېږي. زه وایم مثبت بحثونه باندې وکړو، ولس په دې مورد کې ولس کوشش وکړي چې تلاوي پاروي. دا ډېره غټه ملي مسله ده، دا یوازې دا د امارت نه ده، دا د ولس سره ګډه د مشترک مسله ده. مطبوعات په داسې ځای کې ډېر مهم رول لوبولی شي، اهل نظر، اهل خبره پر دې باندې راوغږوي، په هفتو په میاشتو باندې بالاخره د امریکا په ده باندې اقناع کړي چې دغه د مطبوعات پر باندې ډېر شي. مطبوعات باور کوي په چا باندې بمباران وکوي، هغه اصلاح کوي. موږ امید لرو دغه پرېکړه به تغییر کېږي. دا بیا زما غوښتنه وه، او هغه مورد کې زه هم عامه پوهاوي ته اړتیا ده انشاءالله ته راوبسي. تشکر. ذکریا حسنزاده، تلویزیون تمدن. حکیمی بسیار زیاد تشکر. شما از کار موفقانه در انجام تصفیه صفوف امارت اسلامی صحبت کردین، اما متاسفانه از شمار ولایات ما گزارش‌های داریم که هنوز هم شماری از افراد استفاده‌جو با استفاده از لباس امارت اسلامی شمار را دستگیر میکنن و از آنها خواهان اسلحه هستند به بهانه و به اتهام این که شما اسلحه دارین، یا باید اسلحه برای ما بتین و یا هم قیمت آن را بپردازین. در این زمینه شما چه اقدامات را و چه جلوگیری‌های را انجام میتین و انجام دادین که مردم نگران هستند واقعا از این ناحیه که با خانه‌های خود آرامش ندارند؟ میشه کم معلومات بتین؟ تشکر. تشکر جناب صاحب. معاون اولی کمیسیون تصفیه صفوف تشریف آوردن. کسایی که جرایم پیشه باشند یا بودند آنها را ما اخراج کردیم، یعنی به اخراج داشان ما در اخراجشان ما سکتگی نکردیم و عرض کردم که باز هم ما هیچ کس تضمین کردن نمیتونه که باز یک کسی داخل نمیشه یا کسی با مردم را اذیت نمیکنه. کمیسیون امور امنیتی که در چوکات امارت اسلامی افغانستان تشکیل داده شده است، این مسائل مربوط به کمیسیون امور امنیتی میشه. ما مسائلی که مربوط به کمیسیون تصفیه صفوف بود که تصفیه صف، معلوماتی کسایی که جرایم پیشه باشند، تحقیق معلومات، اخراجشان مربوط ما بود. در تمامی افغانستان می کار را کردیم، انجام رساندیم.
این مسائلی که بعدی است تعقیب همین موضوع تعقیب نظارت صفوف امارت و همچنان دستگیری مردمی که جرایم پیشه باشند مربوطی کمیسیون امور امنیتی خواهد بود. تشکر. صاحب الدین صمیم، تلویزیون جمندون. حکیمي صاحب ډېره مننه. تاسو مخکې یادونه وکړه چې موږ شاوخوا د 4000 نه زیات نفر دي دغه صفوف نه ایستلي دي. که دا راته ووایي چې په دغو کې یو شمېر په دې وروستیو کې یو شمېر غربي هیوادونو دا خبره کړې ده چې په افغانستان کې د داعش ډلې او همدارنګه د القاعده ډلې ګواښ شتون لري. په دغو کسانو کې تاسې دغو کوم کسان لیدلي دي چې د القاعده یا داعش سره اړیکه لرله تاسې ایستلي وي؟ او دویم دا چې تاسو تر اوسه پورې دغه کسان چې کوم ایستلي دي دغه ولې د رسنیو مخ ته نه ښیئ چې تر څو خلک نور په تاسو باندې باور وکړي؟ که په دې تړاو خپل معلومات شریک کړئ مننه به وي. مننه. القاعده خو فکر کوم اول په سر کې هم لږ و چې په افغانستان کې پخوا شتون درلودی، بیا وبته تاسې یې د برخلیک ولیدل بیا څه ډول شو. د هغو خو تر اوسه پورې موږ ته کس په مخه راغلی نه ده. داعش ډله نه ده، داعش فتنه ده. موږ همیشه وایو داعش یو فتنه ده، یو تشویش ده چې خلکو ته پرې اچولی ده، او تشویش د دغه مخنیوي دپاره اقدامات هم شوي ده. او امنیتي کمیسیون غرض تاسو ته خو معلومیږي یو پاکه صافه اردو او صاف ملي پولیس او استخبارات جوړول دغه اصلي هدف دي. دپاره دا کسان چاڼ شي ته دا فلټر ووځي هغه به په اردو پولیسو او استخباراتو کې شامل شي، او په دې کې داسې کسان بیا شامل شي هغه بیا د دښمن لخوا څخه نفوذي وي بلې بیا داسې مسایل پکښې رانه شي. هغه مسایلو د مخنیوي دپاره جدي اقدامات وسو او په دقت باندې کار وسو. ځینې کسان بلې د داعش باندې موږ په مخه رالو، هغوی ونیول سو، محکمې ته وسپارل سو. دوم خبر تاسې وکړو د خلکو رسوا کول هغه د محکمې کار ده. موږ چې به ځینې جرایم پیشه کسان وو موږ به اخراج کړو، به هغه محکمې ته وسپارل، بندیان به سو. نو محکمه صلاحیت لري که دا موضوع علني کوي او که اخفا کوي. او موږ سره لیستونه مکمل پراته دي. البته که داسې وي چې چا په کوم سړي کې شک چې پلانی سړی غیر حق ایستل شوی دی، هغه موږ اسناد بیا ورته وړاندې کولی شو. تشکر. عبدالقهار افغان ای پی. Hello, hi. My question is, you mentioned the complaints. Can you give us more details into what sort of complaints were they? How would you classify them in terms of the most serious to the least serious, just to give us an idea? ډیره مننه. تاسو د شکایاتو په اړه باندې خبرې وکړلې، که دغه لږ معلومات نور هم ورکوي کوم رقم شکایاتو د خلکو هغه جدي شکایات کوم ډول وو، په دې باندې کله رڼا واچوي لږ نور هم. بسم الله الرحمن الرحیم. د صفونو د تصفیې کمیسیون له تاسیس سره سم د نوموړي کمیسیون په چوکاټ کې دننه د شکایاتو د بررسۍ څانګه فعاله شوه چې مسؤلیت ماته راکول شوی. دا په دې خاطر چې د ملي دفاع وزارت د سرپرشتنې په ریاست کې هم د تحقیقات او شکایاتو مرستیال زه یم. نو د ولس د هوساینې په خاطر مو واړه شکایتونه بررسي کول، یو ځای کول مو. همدا هم د شکایات باید یاد کړم چې په اړه یې موږ جدي اقدامات کړي او اجراءات مو کړي، لکه د اختطافچیانو مخنیوی د هیواد په ټولو ولایاتو کې، او د هیوادوالو د غټو غټو شرکتونو مشکلات ورحل کول، او شرکت او هر شرکت له مربوطه امارتي ارګان سره هماهنګ کول. همداراز هغه مجاهدین چې له ولس سره مخامخ کیږي د هغوی پر اخلاقي برخورد کار کول، تر څو هغوی له ولس سره نرم سلوک او ښه سلوک وکړي. نور موږ تقریبا هره ورځ په لسګونو مراجعین درلودل، لکه د موټرو مشکلات چې موږ ته یې مراجعه کوله، د کورونو، د ځمکو او دکانونو، حتی د قتل موضوعات چې کله د قتل موضوعات تیر شوي هغه موږ ته مراجعین راغلي، مراجعه یې راته کړې. د ټولو مراجعینو سره مو اصولي او اخلاقي همکاري کړې. تر 3,500 پورې موږ مکتوبونه صادر کړي. مهمه دا ده چې اکثر عارضین موږ ته اطمینان راکوي. کله چې زموږ مکتوب د افغانستان ګوټ ګوټ ته وړي، ولایاتو ته ځي عارضین، او زموږ مکتوب مسؤول ارګان ته رسوي، تر کوم ارګان پورې چې دا
عارض د شاکي موضوع مربوط وي هغه ارګان ته چې هغه موضوع رسوي هغه د مکتوب د رسېدلو څخه وروسته موږ ته اطمینان راکوي چې نور زما موضوع حل شوه همدا کار شوی دی د شکایت په برخه کې. مننه. فرشاد داریوش طولونیز. بسیار زیاد تشکر. حکیمی صاحب فرشاد داریوش هستم از طولونیوز. در ارتباط به اینکه افراد زیر سن در صفوف نیروهای امارت اسلامی وجود داره و شما شماری از آنها را اخراج کردین، چی برنامه دارین که دوباره این افراد جذب نشه در صفوف نیروهای امارت اسلامی؟ و اینکه آمار ارقام وجود داره پیش شما که در سر تا سر افغانستان چند ولایت از وجود افراد نامطلوب پاکسازی شده است. و یک سوال دیگه هم از شریف صاحب دارم در ارتباط به اینکه در بین نیروهای امارت اسلامی و نظامیان پاکستانی در این اواخر درگیری ها بیشتر شده است. شما چی برنامه دارین به خاطر جلوگیری از این درگیری ها؟ تشکر. تشکر. برای افراد زیر سن تا امروز که ما اخراج کرده ایم و بعد از این شاید کسی نظر شما نخواهد که مانده باشد، چرا که برای آنها با تمامی سران مجاهدین فهماندیم که این کار قابلی برداشت نیست برای امارت. البته یک چیز باید ما واضح کنم، افراد زیر سن را در اصطلاحات بین المللی ملی با کسی گفته میشه که زیر سن 18 سال باشه و ما کسی را که ریش نداشته باشه و افرادی کم سن میگیم، لغرزن میگیم، لغرزن بیریش، اگرچه عمرش 20 21 22 سال باشه و آنها را ما اخراج کردیم. تا امروز که اخراج کردیم تمامی ولایت کشور 135 نفر بودند و دیگه به نظر ما نخورده. و دومی که در تمامی ولایت کشور همین کسایی را که ما اخراج کردیم 4350 نفر در تمامی کشور که ولایت کشور بود. البته در بعضی ولایت زیاد بود و در بعضی تعدادشان کم. درست. هدف ما بود که شما یک بار گفتین که 11 ولایت در کل پاکسازی شده. یک مرتبه 11 ولایت اعلان کردیم، بعد 16 اعلان کردیم، امروز اعلان کردیم که تمامی ولایت کشور را پاک اعلان میکنیم. تا حدی توان که ما توان ما بود کار کردیم، همین تیم‌های ما کار کرد و در تمامی ولایت کشور ادارات زیربط ما کار کردن. تا همین حالت رسید که امروز الحمدلله ما شما شاهدی افغانستانی پاک شده از لوسی عناصری نامطلوب هستیم. تشکر. جلال صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نصلي على رسوله الكريم و بعد. باید ووایم چې د افغانستان د اسلامي امارت کله چې په قطر کې د جناب محترم ملا برادر افغان او ډاکټر صاحب خلیلزاد ترمنځ کومه معاهده وشوه، په یغه معاهدې کې اسلامي امارت په واضحه توګه ټول دنیا سره احسن اړیکې غوښتي چې په یغه کې ګاونډیان هم راځي او ټوله دنیا هم راځي. اسلامي امارت نه مخکې حکومتونو سره د دې مخالفت کول چې تاسو ولې ډیپلوماسي اړیکې دنیا سره ساتئ او نه اوس کوي چې تاسو ولې ډیپلوماسي اړیکې دنیا سره ساتئ. د اسلامي امارت د دنیا سره جګړه په اشغال نه وه، دنیاوالو سره موږ په دې جګړه نه وه چې موږ تاسو سره ډیپلوماسیکي اړیکې نه ساتو. اسلامي امارت په ډیرو هلو ځلو سره اوس هم لګیا ده چې دنیاوالو سره موږ احسن اړیکې ولرو او ښې اړیکې ولرو. په ښه طریقه موږ دنیاوالو سره هم ډیپلوماسیکي هم تجارتي هم صنعتي ټول اړیکې باید موږ د دنیاوالو سره وي. او رښتیا یو ملک چې د دنیا په کره کې پروت وي او بیا خاصتا د اسیا په یوه کره کې موږ جغرافیا ده، نو موږ نه غواړو چې موږ دنیاوالو سره یا ګاونډیانو سره بدې اړیکې وساتو. خدای مکړه د کوم بعضې وختونو کې چې په سرحدونو کې تاسو ته بهتره معلومه ده مخکې د سرحدي ځواک
د کورنیو چارو د سرحدي پولیسو عمومي ریاست پورې مربوط و. هغه د اشرف غني په وخت کې دا تشکیل تغییر شوی دا او دا تقریبا 4 کاله کېږي چې د سرحدي لواګانې سرحدي ځواک د جناب محترم وزارت دفاع پورې تړل شوي دي او هغه کمیسارۍ دروازې چې هغه په رسمي بڼه موږ ګاونډیانو ملکونو سره لرو په هغه دروازو کې زموږ کمیسارۍ د وزارت داخلي سرحدي پولیسو عمومي ریاست پورې اړه لري. دا چې اوس ګاونډیانو سره کله کله ناخوالې پیښیږي دا د اسلامي امارت مشکل د ګاونډیانو سره نشته. دا کله کله رد مرزي خبره شي داسې یو څوک افغانستان ته راوړي چې هغه د رسمي دروازه نه وي پاسپورټ نه وي ویزا نه وي کوم غرنۍ علاقو نه راوړي چې بیا موږ ونیسو پوښتنه تر وکړو هغه خارجی وي. نو په دې اساس نه که موږ سره هغه یوه ورځ وځنډېږي دومره یو حق خو هر سړی د تمامیت ارزي لري چې خپل تمامیت ارزي پوښتنه چا نه وکړي چې دا سړی را د مرز شوی ده او په څه رقم خبره دی دلته مرز ته را داخل شوی. او یا کله بعضې ګاونډي ملکونه چې نومونه بې نه اخلو موږ دوستان دي یقینا چې اسلامي امارت حسن خلوق او ښه اخلاق غواړي او ښه وضعیت د ګاونډیانو سره غواړي. د ګاونډیانو نه هم ډېره په درنښت هیله کوو ډېره په درنښت هیله کوو اگر چې موږ د دنیا سره په ناخوالې کوو بعضې ګاونډیانو یقینا موږ سره همکارۍ کړې دي منډې کړې دي موږ د هغو سپارښتنې هم کوو او مننه یې هم کوو خو بیا هم افغانان تمامیت ارزي ته ډېر احترام لري. بعضې ځایونو کې بعضې ګاونډیانو ملکونو زنځیرونه رامخته کړي وي چې هغه د افغانستان تمامیت ارزي ده په دې باندې هسې که لفظي شخړه راغلی وي یا هغه رسمي کومه بڼه ونه لري یا کوم مجاهد ریکارډ چا کړی وي هغه څه تیزې خبره کړې وي. الحمدلله موږ ګاونډیانو ترمنځ وروسته داسې نظامي برخورد نه ده راغلی چې موږ دنیاوالو سره یا ګاونډیانو سره کوم مشکل شوی وي. د اسلامي امارت د راتلو سره ټولو مشرانو چې د ملي خاصتا امنیتي ارګانونه په دې ډېر باعث دي چې موږ باید خپل تمامیت ارزي ساتنه هم وکړو او ښې نیکې اړیکې او احسن طریقه سره موږ ګاونډیانو سره ګزاره وکړو. والسلام. مننه جنرال صاحب. با معذرت پس مشکل کسایی که در کنر و نقاط دیگر وجود دارند بود و باش میکنند و همواره هدف حملات موشکی نظامیان پاکستانی قرار میگیرند مشکل از اونا چی میشه؟ در این رابطه برادر محترم ما در کوشش هستیم زیاد هستیم. بعضی مردمایی که حق مهاجرت هر کسی از یک جای داره که زندگی بکنه از مملکت خود مقصد مایوس باشه بره در یک جای دیگر فعالیت‌های نظامی نکنه حق مهاجرت را داره کجا یک زندگی بکنه. و ما با این مردمی که در رابطه هم با همسایه هستیم کوشش داریم که ما این مردم به طریقه احسن با حکومتایشان رابطه هم داریم در ارتباط هم هستیم که مردم به خوب به احترام و به خوب طریقه به جایای خود برگرده. یا که فرض مثال فایر میکنن فکر میکنیم که شاید خلاف ورزی باشه. این چیز گپایی که ما پیشم براتون گفتیم که ما یک تعهد داریم معاهده داریم که دنیا و همسایه ما نمیخواهیم که ما کت همسایه برخورد در میان بیایه و در کوشش هستیم که قضیات را کلش از طریق دیپلماسی ما حل بکنیم. تشکر. بشیر احمد شیرزاد تلویزیون 1. بسیار تشکر مفتی صاحب. من بشیر احمد شیرزاد هستم خبرنگار تلویزیون 1. سوال من این بود که بیشتر هم درباره ملبس شدن نیروهای امنیتی از لباس نظامی وعده داده شده بود اما هنوز هم در سطح شهر دیده میشه که بیشتر نیروهای امنیتی غیر منظم بدون لباس هستند. چه زمان تمام نیروها ملبس با لباس نظامی خواهد شدن؟ و سوال دیگه من است که شما من حیث مقام‌های امنیتی امارت اسلامی آیا حصارکشی که پاکستان در اواخر کردن که فیصدی کمش مانده بر تکمیلش
من حیث خط مرزی به رسمیت میشناسین؟ ما به سوال بیادر که پیش گفتن این مردم که اینجا به حیث هجرت زندگی میکنن امارت اسلامی در وقت امارت اسلامی مردم نیامدن اینجا از امنیت ملی کار داشتن این مردمی که از اوجا اینجا آمدن برای جای حکومت سابقه برای جمهوریت مردم را جای دادن حالی که مردم اینجا هستن ما کوشش داریم که را از طریق دیپلماسی موضوعش حل بکنیم و به خاک خود با خوب به عزت بسپاریمشان. هر گپ دومتان میبخشین فراموش کردیم فهمیده شد. خط فرضی در ایران این کار یک دولت نیست یا کار یک مملکت نیست، این کار ملت هاست. اینجا ملت افغانستان از فیصله تمامیت ارضی افغانستان ملت افغانستان میکنه. هیچ حکومت که امی خط فرضی جور شده شما اگر وقت کمونستا بودن این خط دیره کسی به رسمیت نشناخته و اگر در دور غربی هم بود کسی خب ما عملا میبینیم که خط تیر شده در وقت امارت تیر نشده بود. سابق امارت بود شما میدیدین که ما خط فرضی را به رسمیت من حیث خط فرضی را میشناسیم خو این خط دیران را به رسمیت هیچ کسی نشناخته. حالا هم ما در این ارتباط نظر امارت اسلامی افغانستان است چیزی که ملت فیصله کنه در حق یک خط امون فیصله ماست و امارت اسلامی افغانستان این خط فعلا به رسمیت نمیشناسه. تشکر. رحمت الله باغبان، پرس تیوی. سلام به همه و تشکر از شما. من دو سوال دارم. یک سوالم است که تجهیزاتی که از نیروهای امریکایی در افغانستان باقی مانده که شامل سلاح و مواد و رادار نقلیه میشه چقدر امکان وجود داره که از این سوء استفاده وجود داشته باشه یا سوء استفاده شوه یا مثلا به دست گروه های تروریستی بفته که از علیه مردم استفاده شوه که گزارش های هم وجود داره. و سوال دوم در مورد خط مرزی سرحد ایران است که در گذشته در دوران امارت اسلامی بعض سوء تفاهم ها صورت گرفت و حل شد. حالا ایران گفت که این از طرف افغانستان سوء تفاهم شد و به خاطر کم تجربگی افراد بوده. آیا او حل شده و به خاطر پیشگیری از همچنین منازعات یا درگیری مرزی چه چیزایی روی دست گرفته شده؟ تشکر. تشکر. به حیث سرمفتش وزارت دفاع ملی جوابگوی سوال اول شما هستم. از روزی که امارت اسلامی افغانستان وارد شهرها به خصوص کابل شده تا امروز تمامی وسایل تجهیزات نظامی و عرادجات را لیست کرده، ثبت کرده و تثبیت کرده و همچنان تحفظ کرده است. نه به دست کسی می افتاد و نه انشاءالله تعالی از او استفاده صورت خواهد گرفت. تا امروز دست کم 300,000 میل اسلحه سبک راجستر شده، 26,000 در حدود 26,000 میل اسلحه سنگین مثل توپچی و فلان و همچنان 61,000 دست بالا دست کم 61,000 عرادجات نظامی برای ما مانده، 81 پروند هلیکوپترها و همچنان طیارهای دیگر نظامی که همه شان از کار افتاده بود، از طرف قصداً از کار انداخته تخریب شده بود و پیلوت‌های ما انجینیرهای ما توانستند الحمدلله که امروز بیش از 40 پرونده هلیکوپترهای نظامی ما شما فعال داریم و همچنان تانک‌ها، عرادجات، موترها همه اکثریت از کار افتاده بود که امروز همه فعال است. در حدود 61,000 عراده تمامی اجناس وسایل و همچنان کانتینرها بلکه دیپوهای مهمات مانده و تحفظ صورت گرفته انشاءالله تا تفیش در مورد ما شما داریم. نگرانی از این باشین که ضایع میشه. و دوم موضوع سوء تفاهم است. یک مسئله عادی است در مرزها در مسائل رخ میده و بعد به تفاهم حل میشه. کدام سوء تفاهم باعث از این نشد که تلفات وارد شود یا همچنان خسارات دیگری یا مسائل دیپلماتیک
اذیت ببیند صدمه ببیند تا می سرحد نرسید الحمدلله مشکل بود حل شد و همین مشکلات در مابین دولت‌ها عادی است. اگر در مورد داعش و تهدیدهای دیگر که احتمال داره و گزارش ها در موردش موجود داره، اگر شما کمی وضاحت بتونید که آیا اینا چقدر جدی هستن یا خیر؟ موضوع داعش یک فرضیه است. عرض کردم پیشتر که داعش فتنه شمرده میشه، گروه نیست در افغانستان. گروه یک طایفه از مردم شمرده میشه که در قلب مردم جای داشته باشه، مثل که امارت اسلامی افغانستان آنها گروه میگفتن. گروه بود در امارات شد، گروه نبود، در حقیقت یک نظام بود سقوط کرده یا عقب نشینی کرده و دوباره حاکم شد. در قلب مردم جای داشت، در مابین مردم، در مابین ملت جای داشت. چرا که عقاید، اعمال، کلتور، عنعنات تمامی مردم امارت اسلامی افغانستان مثل مردم عام بودند. چرا که در جامعه افغان آنها کلان شده و در جامعه افغان آنها منحل شده بودند و در جامعه افغان برخاستند. داعش جای در افغانستان در مردم مابین مردم جای نداره. چرا که نه عنعنات مردم را میفهمد، نه کلتوری مردم افغانستان میفهمد و چنان نه فرهنگ. و کسی که در ملت جای نداشته باشد گروه شمرده نمیشه. از این رو ما همیشه میگه که یک فتنه است، البته یک تشویش است برای مردم و غربی ها از این فتنه داعش به حیث یک وسیله و واسطه برای تهدید افغانستان کار میگیرد، دیگر هیچ. تشکر. شاه آقا سادات بریا تلویزیون. ډیره مننه حکیمي صاحب، ډېر پوښتنې زموږ هم ځواب شوې، خو یو څه چې 2 میاشتې مخکې هم راپور به موږ درلوده د کورنۍ چارو وزارت د تصفیې کمیسیون هغه پرېکړه چې کړې وه چې 3 رنګه لباس به ویشل کېږي په کابل ښار کې. امنیتي بنسټونه هم وایي چې امنیتي وضعیت په کابل کې ښه شوی، خو په لومړیو میاشتو کې ښه شوی، خو په اوس بیرته هماغه شان ده. وسلوال غله ځي، د خلکو کورونه لوټماروي. یوازینی هیوادوال وایي چې حداقل باید د اسلامي امارت امنیتي ځواکونو ته د لباس ورته وټاکل شي تر څو د عام وګړي او د امنیتي ځواکونو ترمنځ فرق وشي. په دې برخه کې دغه لباسونه څه وخت امنیتي ځواکونو ته سپارل کیږي او که وخت مشخص کړئ؟ ډیره مننه. باید د ورور په جواب کې ووایم د اسلامي امارت مجاهدین تاسو وګورئ چې الحمدلله د یونیفورم دومره شوقیان دي چې اوس مختلف نوع زړه یونیفورمونه دي، ټول په هغه یونیفورمو کې ګرځي. دا نه ده چې امارت یا د یونیفورم مخالف دی او یا مجاهدین یونیفورمونه خوښوي نه. موږ د ملت نه زیات لیواله یو چې دا یونیفورمونه زر جوړ شي، خو الحمدلله په دې باندې کار روان ده. یونیفورمونه تقریبا 100,000 ته رسیدلی دي. کوشش موږ اول ده چې اول انشاءالله د کابل امنیه قمندانۍ او حوزو ته توزیع شي، نو څه افسران او څه پولیس په تربیت باندې لګیا دي، هغه به هم رافارغ شي انشاءالله. د یونیفورمونه به ډیر زر نږدې آینده کې انشاءالله میډیا ته وښودلی شي او رسمي به اعلان شي انشاءالله. نور کومې پیښې چې دي انشاءالله ډېرې کنټرول شوي دي. بیا هم موږ داسې ټکنالوژي، داسې اسباب لکه تیر حکومتونو تاسو ته معلومات کیږي چې موږ هلته وزارت داخله کې انتک ریاست و ډېر خاص اسباب لرل، د هر چا تلیفون کشف کېدو، د هر چا وسایط ټول تعقیبېدلی شوه. متاسفانه د تیر جمهوري نظام خلکو ټول مات کړي دي، دستګاوې ټولې خرابې کړي دي. په دغو نه هم تخنیکي وسایلو نه وزارت د کورنیو چارو وزارت لګیا ده، د تخنیکي وسایط انشاءالله په لګېدو دي. په نږدې آینده کې به د امنیت له طرف نه ډېر امن به انشاءالله طریقه جوړه شي. او بیا هم موږ ټولو هیوادوالو ته هیلې دي، ټولو تجارانو ته، دکاندارانو ته، او هیله مو هم دا ده ترې چې دوی خپل مخفي کیمرې، امنیتي کیمرې ولګوي چې د هغې د وجې نه بیا موږ سره په ښار کې د امنیتي وضعیت کې ډېر کومک کیدی شي. نو موږ خپلو ټولو هیوادوالو ته خاصتا د کابل ښاریانو او دکاندارانو تجارانو نه هیله کوو چې مخفي کیمرې خپلو دکانو مخ ته ولګوي چې د هغې نه بیا به انشاءالله موږ ډېر استفاده کولی شو. تشکر. نجیب الله پاینده، آژانس باختر.
حکیمی صاحب من میخواستم در مورد امی 4350 نفر که اخراج شده بپرسم که اینا چی تعداد از این افراد از منصوبین پیشین امارت اسلامی بوده و چی تعداد افراد تازه به امارت اسلامی پیوسته بودند. یک سوال دیگه ای است که یک تعداد افراد به دنبال خلافکاری‌هایی که از اونا سر زده و به شما شکایت شده اینا اخراج شدند. آیا کمیسیون تنها به اخراج اینها اکتفا کرده یا ای که خلافکاری‌ها و جرایمی که اینا مرتکب شدن اونا مورد پیگرد و بررسی قرار میگیره؟ تشکر. بله کسایی که اخراج شدند پیشترم اشاره کردم که اکثریت قاطعشان کسایی بودند که بعد از فتوحات وارد صفوف امارت اسلامی افغانستان شده بودند و با استفاده از اسلحه میخواستند که زمای خود را اشباع کنند یا هدف شخصیشان را پیاده کرده و همچنان یا از مردم انتقام بگیرند. و در مورد جرائم پیشترم اشاره شد قبل از حاکمیت تمامی جرائمی که سرزد شده معاف است. البته حق الله را هیچ کس معاف کرده نمیتونه. بعد از ورود امارت، بعد از حاکمیت امارت افغانستان که عملا بر تمامی شهرهای افغانستان حاکم شد، بعد از او اگر کسی مرتکب جرمی میشه لا جرم به سزای عملی خود خواهد رسید. و ما هم کسایی را که اخراج کرده ایم و در ضمن اگر جرایم را مرتکب شده بودند به محاکم سپرده ایم غرضی سزا که سزای خود را ببینند. و کسایی که صرف سابقه بد داشتن یا مردم از آنها نفرت داشتن، آنها را از جرایم قبلی که داشتن صرف اخراج کرده ایم، به اخراجشان اکتفا شده است. تشکر. سوال آخر عبدالله خبرگزاری فرانسه. ډیره مننه حکیمي صاحب. زما دوه پوښتنې دي. یو دا ده چې تاسو په خپله باندې هم څنګه چې اشاره درلودله چې اکثریت مطلق کوم چې ویستل شوي دي د اسلامي امارت د لیکونه هغه کسان وو چې د اسلامي امارت په لیکو کې مخکې ځای نه درلوده او د کابل د نیول کېدو نه وروسته د اسلامي امارت لیکو ته راغلي دي. له بلې خوا نه د فوز د جوړېدو تاسې څو ځل رسنیو سره خبرې کړې دي چې فوز د جوړېدو هڅې روانې دي. آیا څومره خلک دا فعلي چې کوم په تشکیل باندې پرمختګ شوی ده د پخواني رژیم د افسران یا سرتیري په دا فعلي تشکیل د اردو کې شامل شوي دي که د فیصدي په حساب که دقیق شمیره نه لري که د فیصدي په حساب هم راته ووایي. او دویمه حکیمي صاحب په دې وروستیو کې د وسلې د قاچاق په مورد باندې هم ځینې راپورونه خپاره شوي دي. موږ ولیدل چې ځینې د سیمه ییزو وسلوالو په تازه ویډیوګانو کې ځینې هغه وسلې چې هغه د اسلامي امارت ځواکونه یا هم د تیر رژیم د عساکرو لخوا نه استعمال کېدې هغه د دوی سره په تازه ویډیوګانو کې لیدل کېږي. او داسې راپورونه هم راغلل چې په پاکستان کې د وسلې هلته چې کومه وسله جوړېږي د هغه خپل مارکیټ ډېر سوړ شوی ده ځکه چې دا وسله په اسانه باندې په کم قیمت باندې هغوی ته په لاس ورځي. دغه اندېښنې ته په مورد باندې تاسې کوم اقدامات کړي دي او یا څه مو په پلان کې لرئ؟ مننه. تاسې د زه یو وضاحت ورکم. یو فني مسلکي خدماتي لوجستیکي او اداري پرسونل ده په هغه کې مشکل نشته. ټولې وزارتخانې ځینې ډکې دي. موږ سره خپله د ملي دفاع وزارت هغه پخواني کسان چې راغلي چې وو هغه چې پاتې وو هغه هم ټول مقرر کړي دي. که ځینې کسان نه مقرر شوي د هغو معنا دا نه ده چې هغه نو مقرر نه، هغه منفک نه دي، هغه په احتیاط کې نیول شوي دي. احتیاط هم دوه قسمه تاسو ته معلوم. اوس د عملا کار شروع د پرون تاسې وړ مورد تاسې واورېدل چې دوه کسان لوړ رتبه پخواني افسران په صحیه قمنداني کې وټاکل شو. همداراز په نورو برخو کې او دا چې ما تاسو ته عرض وکړ د خدماتي او فني کسان دا د انجینران دي، دغه کسان دي، د تیارو له پیلوټانو څخه رانیولي تر ټانکستانو پورې، همداراز تر انجینرانو تر نور خدماتي پرسونل پورې دا ټول هلته او همداراز نورو ته که صرف هغه سرباز په ډول وي یا نور مسایل وي. هغه یوه خبره ده باید ګوره دا فاتح ځواک چې دا 20 کاله دا مبارزه کوله دغه تر اوسه پورې لا نور ټول نه ده جذب شوی. او ملي دفاع وزیر تاسې واورېدل اعلان یې وکړ چې تر اوسه پورې 80,000 کسان جذب شوي. د هغه دا معنا نه ده چې نور په دغه ځای باندې سلسله ودرېدله.
نه هغه یو نیم لک تعداد یا نور چې تعداد یادوي هغه دا نه چې آخري تعداد ده. تر هغه وخته پورې چې د هېواد ضرورت وي د اولیا ګټې په پام کې ونیولې سي او د امارات کې تجهیز کړای سي د هر څومره اردو چې وایي یا پولیسي وو او همداراز تمویل یې کړای سي او د هېواد ورته اړتیا وي هغومره به جوړېږي. په دې کې ملاحظات د دنیا نشته. زموږ د اردو دپاره چې کومه شل کسیز هیئت ټاکل شوی چې د اردو دپاره دا ټول نور هم جوړ کړي په هغه کې زه خپله وخت بیا د مصروفیت وجې څخه ما خپل د دفتر امیر ورته ورسېد. هغه ول د لومړي ځل دپاره هغه پخوانی صاحب منصب ته ول د لومړي ځل دپاره موږ داسې کار وکوئ چې هېڅ چا فشار را باندې نه و نه د غرب فشار او نه د ګاونډیانو د بل چا فشار په خپله خوښه باندې اردو ته هر څه ټکي چې وو هغه تعینول یا اردو د جوړولو دپاره کوم اقدامات کول یو حریت و ورته په کامل حوره فضا کې الحمدلله زندګي کوو. خپله دا غټ نعمت. هغه کسان چې هېواد کې وي هېواد ته ژمن وي بده سابقه ونه لري مخکې ما عرض وکړی چې څوک په جرایمو کې ملوث نه وي د هغو څخه څوک شکایت ونه لري. شکایت که ځینې ولري دا معنا دا نه ده چې هغه به دلته د زندګي حق نه لري. د هغه قضایي مسؤلیت نه لري. په حقالعبد کې قضایي مسؤلیت نه زه لرم نه بل څوک لري. که هغه په دې باندې باوري وي چې په ما باندې څوک کار نه لري هېڅ چا سره څوک مشکل نه لري نو تر اوسه پورې دغه دفاعتي ځواک هم مکمل نه ده جذب شوی. دا به جذبېږي همداراز پولیس او استخبارات دا به برابرېږي. زما خو دا باور زما دا ټولو ته به ځای ورکړل سي. نه خپله دغه ځان سره دا باور د عقیده مې ده. او بل ګوره مهمه دغه وه چې د انتقام مسله وه چې هغه او پرېمنځله سوه پاکه سوه دلته د عفو فرمان نه وی دلته به ډېر بد حالات وو. بیا به تاسې موږ ته یې خدای مکړدل یو بل بحران سره یو بلې پدیدې سره مخامخ وي. هغه الحمدلله هغه مسایل مشکلات حل سوه د فرمانه سره. د فرمانه سره داسې پېښه شوه چې پر چا باندې پسې فدایي به پسې ګرځېدې چې فدایي عملیات ورباندې وکړي ځان ورباندې وچوي خو هغه مړ کړي پر هغه باندې هغه فدایي پیرا کوي ځکه چې دا د اطاعت ماده په د امارت په مجاهدینو کې بیخي قوي ده. په دا 20 کاله په دا لوږه کې دا جهاد وکوي په چمپارو کې تاسو وینئ پیرې او ګزمې پر خلکو باندې کېږي د خلکو امنیت ساتي. نو نور ته دوی موږ نه وایي ضرورت نشته. دا د هېواد خلک دي هر څوک چې وي په دې کې خپلو پردی نشته. د افغانستان امارت دغه معنا دی د ټولو افغانانو دپاره ده. په دې کې به دا نه وي چې فلان ولایت یوه ډېره ونډه وي. چاره ټول په اروپا کې اوس 1280 جنرالان د یوې ولسوالۍ دلته راغلي دي. تاسو ته معلومېږي هغه منتخبونه مې نور نه دلته دی نه دا مسله ده. دلته پردی خپل نشته دلته ژبې مسایل نشته د مذهب ده مطلق. ما په خپله به سراسر دا اوس هم دا وایم ما په سره مفتشیات کې 2 نفره تشیع ما 6 نفره نور راوستم. ولې دوی په دا وطن کې حق نه لري؟ دا تشیع افغان نه ده. مخکې یعنې دومره ونډه نه ورکول شوې په دا تېر شته وایي دیموکراسي وه فلان و فلان بموکراسي وه دا بمونه یې غورځول. نو د امارت موږ دا باور ده ګوره ابتدا ده اوس لا ډېر موږ وایي انشاءالله تعالی ټول به په راضي شو په کړنو باندې ابتدا ده مشکل به د هغو سره هم نه وي او لویه وسیع داسې اردو به جوړېږي چې ټول باندې قانع یو ټول افغانان ورپکښې ځان یا خپل خپلوان وویني. نه ما عرض وکوئ چې هغه خو بلکل ولاړ و هغه خو د ولاړ دي نو هغه خو د ځي هم نه نو هغه اوس هېواد کې نه ځي هغه خو د راغلي نو هغه خو پر ځان باندې تاوان بولي نو خو در باندې تاوان دي هغه خو باید اول جذب شي ځکه چې ولاړ دي په لاین کې ولاړ فی الحال په عمله په کار باندې اخته نور خو یا کورو ته تللي دي یا غلي سوي دي یا وتلي دي. او تاسو ته معلومه ده چې پخوا خو دا اردو څو قسمه یو خو اکثریت خیالي هم وه په خیالي کې چې له خیالي را لاندې حقیقي وه هغه اکثریت یا تښتېدلي هغه څه چې ضروري ځان رساوی هغه خو د یا له وامه یا له ډار یا ترس یا نور ملازمت سره څخه د وتي هغه چې دلته پاتې د هغو معنا دغه ده چې دا خلک د وطن سره مینه لري. تاسو سره چې څوک مینه لري موږ له هغو سره مینه لرو مشکل هم ورسره نشته. تشکر. در آخر یک بار دیگر از رهبری کمیسیون تصفیه صفوف و حاضرین در تالار سپاسگزاری میکنیم. کنفرانس ما دمیجا به پایان رسید. وقت خوش. یوه خبره به زه وکړم ټول مطبوعاتو څخه ډېره زیاته موږ منندوی او خصوصا تصفیه صفوف په سلسله کې دغه اکثریت چې دا دلته دي دا ټول موږ ته راغلي مصابي راسره موږ غږ تاسې ښه راسره بدرګه کوئ تاسې ډېره زیات منندوی او واقعا چې تاسې هغه ثابته کړه چې مطبوعات یا بېطرفه دي یا د ولسو د خلکو په خدمت کې دي ښه خدمت تاسې راسره وکړو موږ څخه راضي یو نور هم بیا خصوصا دغه څه کوم یوه پدیده موږ تاسې راپېښ ده د بشري موضوعات دغه رامخته سي نور یم دا موږ پیسې چې د کنګر شوي دي یا نور په موږ باندې ظلم کېږي دا مسایل چې ډېر جدي پاملرنه وشي یو سر دا منفي کرایي زخم تېر شو منفي ټکي به خامخا وي موږ دی نه وایو چې ټوله خبره مثبته ده نه مثبتې خوا ته به بیا یو موږ تاسې به سره کور کهول یو انشاءالله تعالی مشکلات به کموو. با کل بیادرا خداوند خدمت‌های